दे पदड़ की में अरमान द मदीने तल यादीगी में जानान द मदीने हर सात ज़मन पदड़ बांधे वरीगी मोहम्मद आखिर ज़मान द मदीने द बिलाल और सुहेब पशान खावंदा पा हरम के शे कुर्बान द मदीने और डीरा खारुन कप मखा दज़म किश्त दे खुयो ज़ीनत निश्त पशान द मदीने देर खारुआ कप मख दज़म किश्त देनो खुयो ज़ीनत निश्ता पशान द मदीने द फिराक उसकी मितल फमख बहीगी जड़वी तल हिजरान द मदीने द फिराक उसकी मितल फमख बहीगी नो जड़वी तल हिजरान द मदीने द जन्नत पसरो गुलान बेवर नकलमा हागा दश्त बयाबान द मदीने द जन्नत पसरो गुलान बेवर नकलमा हागा दश्त बयाबान द मदीने ए खलील द हिम्मत वगर्द गाड़ा करना तीर निशिकारवान द मदीने मखद वद्दुहा दे पाबियान की अफसर और तो दे ज़ल्फ़ान दी या नबी सरवरा और तो दे ज़ल्फ़ान दी या नबी सरवरा और तो दे ज़ल्फ़ान दी या नबी सरवरा मखद वद्दुहा दे पाबियान की अफसर और तो दे ज़ल्फ़ान दी या नबी सरवरा और तो दे ज़ल्फ़ान दी या नबी सरवरा और तो दे ज़ल्फ़ान दी या नबी सरवरा मखद वद्दुहा दे पाबियान की अफसर और तो दे ज़ल्फ़ान दी या नबी सरवरा और तो दे ज़ल्फ़ान दी या नबी सरवरा स्थापतुर ज़ुल्फ़ पाक अल्लाह करे कसम दे स्ताप मख्शेदा दिका अरब दिका अजम दे स्ताप मख्शेदा दिका अरब दिका अजम दे निश्त पदारे नो की बल सोत लताना पड़ा ज़ल्फ़ान दी या नबी सरवरा तो ज़ल्फ़ान दी या नबी सरवरा निश्त पदारे नो की बल सोत लताना पड़ा तो ज़ल्फ़ान दी या नबी सरवरा तो ज़ल्फ़ान दी या नबी सरवरा वक्त वद्दुहा दे पाबियान की अफसर तो ज़ल्फ़ान दी या नबी सरवरा तो ज़ल्फ़ान दी या नबी सरवरा तो ज़ल्फ़ान दी या नबी सरवरा गुताई पखुल की दस्ता हुस्न का हैरान दी
عاشقائی پخلا کی دستا حسن تحیران دی سمرچ محبوب پا دنیا کی خبریان دی سمرچ محبوب پا دنیا کی خبریان دی اڑے دی نمبر دے ہم لشمس لا قمرہ زلفان دی یا نبی سرورہ تو زلفان دی یا نبی سرورہ اڑے دی نمبر دے ہم لشمس لا قمرہ تو زلفان دی یا نبی سرورہ پشاور سے تشریف لائے ہوئے سید الطاف شاہ المعروف قلندر بابا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت مخد والضحا دے پنبیانو کی افسرہ تو زلفان دی یا نبی سرورہ تو زلفان دی یا نبی سرورہ تو زلفان دی یا نبی سرورہ مخد والضحا دے پنبیانو کی افسرہ تو زلفان دی یا نبی سرورہ تو زلفان دی یا نبی سرورہ سارا تو سارا پتا کافران زلزلی شلے ستارت لو سرا پا کافران زلزلی شلے ستا پا خاطر پورت دا عشاق حوصلی شلے ستا پا خاطر پورت دا عشاق حوصلی شلے چغا دا غم لالا دا شیطان دا خلین برا تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا چغا دا غم لالا دا شیطان دا خلین برا تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا مخد والضحا دے پنبیانو کی افسرا تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا شپوا عجیبا پا مقدس کی چی امام شلے شپوا عجیبا پا مقدس کی چی امام شلے تاپس جرگی دا انبیاء پا قیام شلے تاپس جرگی دا انبیاء پا قیام شلے شل دے مقتدیان نبیان اولاد سلی ریش زرا تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا شل دے مقتدیان نبیان اولاد سلی ریش زرا تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا مخد والضحا دے پنبیانو کی افسرا تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا شال دے دیا سند مزمل قبا پغاڑوا شال دے دیا سند مزمل قبا پغاڑوا ستاسو استقبال کے فرشتہ ہرا ولاڑوا ستاسو استقبال کے فرشتہ ہرا ولاڑوا بیچلا مکان پید مغد زڑگی سرا تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا بیچلا مکان پید مغد زڑگی سرا تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا مخد والضحا دے پنبیانو کی افسرا تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا تلی چی پا ہجرت کلام کی مکرمینا اوتلی چی پا ہجرت کلام کی مکرمینا خلق راوت لی مدینہ منورینا خلق راوت لی مدینہ منورینا ویل مغزاری گدا دی خلی پیغمبرا تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا ویل مغزاری گدا دی خلی پیغمبرا تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا مخد والضحا دے پنبیانو کی
کی افسرا تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا پیر میں دا اللہ دا معرفت لار کی کمال لری پیر میں دا اللہ دا معرفت لار کی کمال لری حسن باطنی ہم ظاہری خل جمال لری حسن باطنی ہم ظاہری خل جمال لری بعد ہر سالک سنائی ڈیر منورہ تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا بعد ہر سالک سنائی ڈیر منورہ تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا وقت والضحا دے پنبیانو کی افسرا تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا زفر گلستاد عاشقان نظاری گمار زفر گلستاد عاشقان نظاری گمار پیر ملکا شماد پتنگ نتاوی گمار پیر ملکا شماد پتنگ نتاوی گمار ترخانی دبی پواسطہ دمو قرارا تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا ترخانی دبی پواسطہ دمو قرارا تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا تو زلفان دی یا نبی سرورا دا سیفیا دربار دے لورا معلومیگی دا سیفیا دربار دے لورا معلومیگی بس مجمع الانوار دے لورا معلومیگی بس مجمع الانوار دے لورا معلومیگی دا سیفیا دربار دے لورا معلومیگی دا سیفیا دربار دے لورا معلومیگی بس مجمع الانوار دے لورا معلومیگی بس مجمع الانوار دے لورا معلومیگی دا سیفیا دربار دے لورا معلومیگی دا سیفیا دربار دے لورا معلومیگی بس مجمع الانوار دے لورا معلومیگی بس مجمع الانوار دے لورا معلومیگی شپورس کی ذکرونا رادرمی عالمنا شپورس کی ذکرونا رادرمی عالمنا یا شفا پرمو بی صبرا دخل کو بی مازلونا طبیب دہر بیمار دے لورا معلومیگی طبیب دہر بیمار دے لورا معلومیگی دا سیفیا دربار دے لورا معلومیگی دا سیفیا دربار دے لورا معلومیگی بس مجمع الانوار دے لورا معلومیگی بس مجمع الانوار دے لورا معلومیگی دا سیفیا دربار دے لورا معلومیگی دا سیفیا دربار دے لورا معلومیگی بس مجمع الانوار دے لورا معلومیگی بس مجمع الانوار دے لورا معلومیگی او کمینا د خدای غواړي رازا در لب درکړي کمینا د خدای غواړي رازا در لب درکړي یا حیات بدر حاصل شي کيو زل نظر کړي یا سخیر را بسیار دے لورا معلومیگی سخیر را بسیار دے لورا معلومیگی دا سیفیا دربار دے لورا معلومیگی
معلومیږي دا سیفیه دربار دی لورای معلومیږي بس مجمع الانوار دی لورای معلومیږي بس مجمع الانوار دی لورای معلومیږي دا سیفیه دربار دی لورای معلومیږي دا سیفیه دربار دی لورای معلومیږي بس مجمع الانوار دی لورای معلومیږي بس مجمع الانوار دی لورای معلومیږي چې غوث د زمانې دی هم داسې مجدد دی چې غوث د زمانې دی هم داسې مجدد دی یا باطل د باطل وایي والله چې مجاهد دی د خدای رسول نازار دی لورای معلومیږي د خدای رسول نازار دی لورای معلومیږي دا سیفیه دربار دی لورای معلومیږي دا سیفیه دربار دی لورای معلومیږي بس مجمع الانوار دی لورای معلومیږي بس مجمع الانوار دی لورای معلومیږي دا سیفیه دربار دی لورای معلومیږي بس مجمع الانوار دی لورای معلومیږي چې درست عقیده وي د کوم یو مسلمان چې درست عقیده وي د کوم یو مسلمان یا هغه سره کړي مینا خواجه سیف الرحمن دشمن د هر غدار دی لورای معلومیږي دشمن د هر غدار دی لورای معلومیږي دا سیفیه دربار دی لورای معلومیږي دا سیفیه دربار دی لورای معلومیږي بس مجمع الانوار دی لورای معلومیږي بس مجمع الانوار دی لورای معلومیږي چې درست عقیده وي د کوم یو مسلمان هغه سره کړي مینا خواجه سیف الرحمن یا هغه سره کړي مینا خواجه سیف الرحمن دشمن د هر غدار دی لورای معلومیږي دښمن د هر غدار دی لورای معلومیږي دا سیفیه دربار دی لورای معلومیږي دا سیفیه دربار دی لورای معلومیږي بس مجمع الانوار دی لورای معلومیږي بس مجمع الانوار دی لورای معلومیږي او چې څومره مخالف دي پټولوی دبدبا دا چې څومره مخالف دي پټولوی دبدبا دا یا اسرار او معارف دي ورکړي رب جذبه دا صاحبي اسرار دی لورای معلومیږي صاحبي اسرار دی لورای معلومیږي دا سیفیه دربار دی لورای معلومیږي دا سیفیه دربار دی لورای معلومیږي بس مجمع الانوار دی لورای معلومیږي بس مجمع الانوار دی لورای معلومیږي دا سیفیه دربار دی لورای معلومیږي دا سیفیه دربار دی لورای معلومیږي بس مجمع الانوار دی لورای معلومیږي بس مجمع الانوار دی لورای معلومیږي او چې چا نه دی لیدلی ارمان به وکړي ډېر چې چا نه دی لیدلی ارمان به وکړي ډېر یا چې څومره خلک ویني تمام بشي ترې هېره یا پکار د دوی دیدار دی لورای معلومیږي پکار د دوی دیدار دی لورای معلومیږي پکار د دوی دیدار دی لورای معلومیږي دا سیفیه دربار دی لورای معلومیږي دا سیفیه دربار دی لورای معلومیږي بس مجمع الانوار دی لورای معلومیږي بس مجمع الانوار دی لورای معلومیږي دا سیفیه دربار دی لورای معلومیږي دا سیفیه دربار دی لورای معلومیږي بس مجمع الانوار دی لورای معلومیږي او کچغي که خندا دا جذبونه